بسم الله الرحمن الرحيم زمارده گران عزتمن مشر قائم مقام مرکزی صدر حیدر خان زمارده زلده صدر صوبائی الیکشن کمیشن چیرمین شکیل خان زمارده گران مشر باچا صاحب معصوم شاہ باچا صاحب دلتے پسٹے اجناس عرفان عالم رود وصیف رود تیمور خٹک صاحب او نشب قدر دیر عزتمندو مشرانو کشرانو امزولو ملگرو دا میڈیا ملگرو دا پولیس ملگرو ٹولو تا پجمع بانے بخیر آگلے ہوئے دا ٹولو نمخ کے زا عرفان عالم رود وصیف رود دا دیر دا دلی ٹولو ملگرو تا دیروں بارکی ورکو ما چنن مون سرا دلی سری جنڈے لاندے دا حیدر خان، ایمال خان، اسفندیار ولی خان پا مشرعی کی دن مون سرا شامل شو زد دوی لڑی رو بارکی ور گوما چی دوی نن خپل کور، خپل و پختنو کی شامل شو او دا تسلی ور گوم چی انشاءاللہ دل دی بتا سو تا پورا پورا عزت انشاءاللہ ملا گئی دا سو دیر کوئی خلقی ہے دا سو مخیم سیاسی پارٹو سرا تعلق ساتھ لینے و انشاءاللہ تاسو ته وخت ثابت ای چې زموږ د نورو پټو سفر کړي زه تاسو ټول ورکو تا دا تسلی در کوم چې دلته به تاسو ته اعلی مقام او اعلی عزت ملاوي زکا چې زما مشران په پښتو په عزت او په حیا باندې دار چا نړۍ خپ وی دی او دلته ناس زما سابقه سی ایم صاحب حیدر خان ناس دی کزو لاغوی دا 2008 نتیرا پورے اگر دا حکومت کر کر دا گیرا یاد کما او دا آغا یو یو کار دا دن تیرا راشمار ما نو دیر ٹیم برا نوالی کاغا دا بجلے پا مت کیو کاغا انفرسٹرکچر ہو کاغا ایجوکیشن ہو کاغا ہیلتھ ہو خو الحمدللہ منکارو نکڑی دی خو سیاست ہم بھی ندے کڑے دا پی ٹی آئی پرنگ دو غلاپن ہم ندیز دا اور نم دا پی ٹی آئی دروغ و منارو بانے سیاست کرے رہے نن سشو دا ہوئی اگا ہے میں نگان ہو اگا ہے بی اگان چاہ اگا غرور کی بے تقریرون اکول درے درے ہو رہا دے جے لیو پڑ اور رو اتل وی منگا پارٹی پر خودا پر وی خٹب کو پا سٹیج گڑے دو اور نن دا باچا سے پزے کی میں پٹی بھی یو شور ٹوکا تو وی پی ٹی آئی میں ختم اکڑا یا لکھا الحمدللہ مونگ لمدے پاک دا سے مشران راکڑی دی چھے اگا لوگ اقتدار کی یو اپنیو الحمدللہ اگا دا پختنو تا پوز خولی شی او دا صاحبی تا شوی دا پا دے ملکی غٹی غٹی پاٹے موجود دی خو چام دا پختنو تا حقوق او دا وسائل خبر ندا کڑی واحد دا سر جنڈا دا واحد دا ولی باغ دی واحد دا دسری جنڈی مشران دی چھے اگا دا پختنو تا حقوق اگا جنگ لڑا وئی او انشاءاللہ چیز خاص ہو زمونگ اتفاقی و انشاءاللہ دا جنگ وئی اوزل گٹو ہو زمونگ خاص ہو او دا مشاران دا ترمینز نور ڈیم ناک نما و ستاسو ٹول و دیر شکریہ دا کوما خاص کر دا شب قدر پختنو او دا خپل تنظیم دیر شکریہ دا کوم چی تاسو دل دراغ لے او زمونگا دے میں خل لم کل رنگ ورکا زاخر کے دا حیدر خان دیر شکریہ دا کوم چی اگر خپل کی متیو وقت بیستا او شب قدر دراغ لے ستاسو دیر امانینا والسلام